حرمت عليكم أمهاتكم حرام كلي شوي دي بتا سبان دي ميان دي استاسو تفصيل بياني وميان دي حرامي دي خاتش ميان دي حرامي دي نوبدي كي نياغاني مداخلي شو كاغدا بلار دي طرف ني دي وكاغدا مور دي طرف ني دي طولة أمهات ولكي نو ده مور ده سلا حرام ده غير مور حرام ده غير مور وبرزا چی سمر دی اگر دی مور ده لسه پتا حرام شو وبناتكم اولنا استاسو طول لنا حرام دي نبي بكتم ذا ده غير لور ده غير لور ده غير لور نو سي چی سمر دی ده طول پتا شوي ده حرام دي ده لونه وأخواتكم أو خوين دي استاسو طول خوين دي حرامي دي كاغ سكي أو كاغ ناسكي دا طول سري دا حرامي دي كاغ دا بلار مور ني أو كاغ سر دا چا ني دا بلار ني أو كاغ سر دا مور ني طول حرامي دي وعماتكم وتروريا نستاسوغو دي ذكر الله سبحانه وتعالى تروريا نذكرك قلت عماتكم من مراد دبلار خور ده نو دبلار هر قسم خور كغه سكده وكنا سكده هغه پتا سده هغه حرام ده دبلار مثال كي هغه خور چې هغه دغه د مور د طرف نه ده بس دا حرام ده کنه ده حرام پلار طرفنا حرام خپل سکه خوری ده حرام هر حال کې حرام خدیج کې به ده فائدې ساتي چې د نیکه خويندې حرام دي او بیا برزا ورز کې چې نیکه اغستا سره پلار دې دا خويندې د پتا حرام شو څنګه چې د پلار خويندې پتا حرام دي وخالاتكم وما سيغاني استاسو بس خلقو تما سيغاني بس ديتم ترورياني وي وفرق ديك وغي كداري چه دلتا دمور خور ياده چه دمور هر قسم خور پتاسو سدا اغا حرام ده كاغا سكده و كاغا ناسكده نو دغشان دنیا خورم پتا حرام ده ستا دا مور داغی خویندی اپا تا حرامی دی کنری حرامی دی وجه داره چی دا نیا دم دی سیده لکه سوک لکه مور و بنات الاخولنا درور و ریری چو تاوی دا هر قسم رور لور دا حرام دا خانو بیدی که دری قسم رون دا داخل شمال که سلور خپل رور د خپل رور لور حرام ده پلار د طرف نه رور د مور د طرف نه درې شو رضاعي رور رضاعي رور د هغه لور هم په تا باندې حرام ده په دا سلسله به وي چې په کته ځي یعنې د دې وروڼو نوسۍ د دې وروڼو کړوسۍ او ښکته ځه دا ټولې په تا څه دي حرام وي د څه د لاسه حرام وي نسب کی راجی او ضرور پا بچو کی راجی وبنات الاخت او لون دخور خورزی تغا هر قسم خوری داغی لور پتا سدا اغا حرام دا بید اغی نوسی او بیدی زیزاوزا یہ مخک ورزو کی او مسئلہ و یو کش تیری پونو کو مات چی دلتے یو کس تے او داغه خورزه ده دی کس خورزه ده او آغا بی داغی لور ده دا خورزه لوری ده او دا لیک عمر ندیر کم ده چه کم مامای کی دیسه ده
د عمر نه کم دی تجي مور ماما نو دا عمر ډیر کم دی ولکه اوس نه نه ځوان شه او د عمر ته زیات نو اوس دې دا غواړي چې دغه سره نکاح وکړي که دغه جنین غوښته غواړي نو دا کولی شي که نه شي میدا نه شي کولی وایي څنګه نو میدا خو دغه سلسله کې را روان یو چې دې سلسله کې به څوکي د خور لوڼه د حرامې دي بیا د دوی نوسۍ کړوسۍ داسې پسې ځان نو ما ته وایي چې دا خو اوس لږ ساعت مخکې ما یو مولوي صاحب ته ټلیفون کړی و هغه وایي چې دې کیسه چې تر دې چې د هغه هغه نمبر یې ما نه راکړو وایي دی نمبر دی او دا دغه دی یعنی دا بعض مسلې ډېر احتیاط پکې پکار دی ځکه چې ستا دا ټکې چې په دې کې څه نشتي دی به لاړ شي د خورزې سره به نکاح وکړي او کورواله به د هغې سره کوي دا هم خورزه ده د خورزې لور څه ده خورزه ده نو د هغې لور دا هم خورزه ده او دا ټول په کته جري سره وایي نو سړی وایي نه نه د ورور او چې د ورور هم د دې قشان ده دا ټول د قشان دي نو دا هغه دي چې دا حرام دي د څه د لاسه د نسب د لاسه اوس هغه بیانې کوم چې د رضاعت د لاسه حرام دي وأمهاتكم موميان ديستاسو اللاتي أرضعنكم أغتي تاسو ليتي دركري دي وأخواتكم من الرضاعة أخين ديستاسو دتي وركولو دوجينا نو سنگتي دا وقس مزنانا پا نصب كي حرامي دي دقشان دلتم دي گوري والله تفصيل ونكو حدیث کې دا راغلی دی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده چې یحرم من الرضاع ما یحرم من النسب رضاعت تلاسم هغه زنانه حرامیږي کوم چې رسول الله حرامیږي نسب دلاسه لکه مثال دلته الله صرف مور ذکر کړه او څه ذکر کړه خور دا خو الله مثال په تور وي هغه تفصیل ویلو ته به ضرورت نه خو مخکې بیان شو د دې مطلب دا نه دی چې د یو ښځې ته پی وسکړو نو صرف دا ښځه ستا مور شوه او د دې لوڼه ستا څه شوې خویندې شوې نه دا ښځه خو په تا حرامه شوه او د دې خور ترور حرامه شوه که نه حرامه شوه د دې مور په تا حرامه شوه د هغې خور په تا حرامه شوه بیا هغه خورزه چې هغه د دغې زنانه د لور لور ده رویره چې د دغه زنانه د زوی لور ده نو هغه کومې زنانه چې مخکې ذکر شوې نسب کې دغه دلته م دي دا د دې دلاسه حرام شو حدیث کې الله سبحانه وتعالی من الرضاعه عام مطلق ذکر یې کړی دی او دا مسله موږ سره مخکې تېره شوې حدیث کې د راځي په صحیح مسلم کې چې لا تحرم الرضعة او الرضعتان او المصة او المصتان چې یو ځل دوه ځل تی ورکول یا تی بدلول را بدلول د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې دې دلاسه رضاعت نه ثابتېږي د دې لپاره خمسو رضعات څو پیرې پکار دي پنځه او موږ تفصیل کړو چې دا پیره څه ته وایي چې یو پیر مې پی ورکړو دې څه مطلب دی هغه موږ مسله ذکر کړې وه بیا دلته یو بله مسله چې یو زنانه په شک کې چې ما څو پیرې تې ورکړی دی نو څه به کېږي په ګومان باندې یقین کېدی شي په شریعت په احکامو کې یقیني دی وکړي نو یقیني هغه غریب ته چې معلوم وي هغه په شک کې پرته
شکی خبره پریده مطلبی چی پریده ایسوم نیستی بیا خب کسوق داده دیسی اوه چی پریده دا خبره ایسوم نیستی دا نه دا حرام رضایت نسبی تی دیسی تو نیش ویله بیا مثلا به اداره زی که چرت نیکا خبر راشی نه تا نقصان قبل سمت وادی ایش نقصان نجوری ها څنګه وړي ګمانو له اعتبار ورکه د نکاب مسایلو کې د حرمت په مسایلو کې ګمان له څنګه اعتبار ورکه د څه مزم ګمانو نه کوم ته هم کې دیم کې هم کې صحیح خبره ده دا چې دا په اصل باندې پاتې شي او اصل ده دې چې دا جنین نه ده حرام په دې الک باندې نو دا بخپل بنیادی اصل باندې پاتې شو په دې بل مثال در کوم لکه ته منزل را لې ما زیګر منزله په لارې کې ته په شک کې شوې چې زما ودشتی یو کنه نو موږ دې ته وایو صبر دې خوراش ته په څه کې په شک کې وایي زه دې کې په شک کې یم چې د اودس مات شوی دی او کنه مطلب دا شو چې د دین مخکې او د سوو دا خو یقیني ده یقیني دغه شو کنه شکی دا ده چې مات شوی دی او کنه نو موږ دې ته وایو خبره په دقیق یقیني پرې ده شکونه لري که نو او د ستا څه دی صحیح دی بل سړی منزل را روان دی هغه هم بس دغه ولاړ دی دروازې سره کسی چل دی چې دا اودس ما کړی دی او کنه دې کې وایي فرق دی ګوره خا یقینی څه ده وي دا خو راته پته ده چې اودس مې مات شوی دا یقیني ده خو شکي ده ده چې بیا مې کړی دی او که نه نو دته موږ وایو چې صحیح خبره ده چې ستا اودس مات دی نشتي لاړ شه اودس وکړه او دغه لرې کړه چې اودس مې کړی دی او که نه نو دې کې یقیني خبره هغه ده ده او اصل چې کوم دی چې دا په دا جنۍ په دغه هلک باندې نه ده حرام نو شکون له اعتبار نشتی ولا علم عند الله قبل ته فائدہ اخو موږ مخکیم بیان کړی و چې کم الک یا کم جنۍ چې د زنانه په یو سکرو ته ورودو د دغه زنانه هغه اولاد او غریشتي چې کوم لري خو شي کړي هغه سری په دغه الک او په دغه جنۍ باندې حرام شو د نور کور ولا سره ګوره تعلق نشته د دې الک د دې جنۍ چې کوم رور دی یا خور ده دا هغوی سره هیڅ تعلق هغه نشتي تعلق د ده د هغه ټولو سره دی او د هغه ټولو د دې یو سره دی او دا بنیادي مسله چې ذهن کې ډېرې مسلې به ته حل کېږي چې د دې یو الک تعلق د هغه ټولو سره دی او د هغه ټولو تعلق د چا سره دی د دې یو الک سره دی د دې نورو سره نه دی دا غیر بد الله سبحانه وتعالى وی وأمهات نسائكم أو ميان دي دخزو استاسو سوك تي دا خواخيان ندلت مسألة دا مساهرت رالا چه دا حرامي لسا دلاسا مساهرت تلاسا خبلا خواخي دا ميشة دا پار حرام دا تا یو خزه واده کړه دا غی مور دا په تا باندې څه شوه حرام شو دا غی نیا دا ټولې پکې دننه راغلې دي چې برازه ښه نو دا رشته دغې د لاسه جوړه شو وربائبکم او پرکټۍ ستاسو اللاتی فی حجورکم اگر چی پا تربیت ستا سکی دی من نسائکم دخزو ستا سنا اللاتی دخلتم بین اگر چی نزدیکت کری تا سو دا غوی سر فا ان لم تکونو دخلتم بین نکتا سو نزدیکت نی کری دا غوی سر فا
فلا جناح عليكم ننشتي جنا بتاسو باندي وربائبكم جمع دربي بدن ولت بختوك وتسوي وركتي اللاتي في حجوركم يعني استاسو بتربيت كده او كندا خدا غيسر النكاح بدا غيو سورت كي حرام دي اللاتي في حجوركم مطلب ده نه چستاسو په تربيت کې یي نو دا به صحیح حرام وي که په تربيت کې نه دا به حرام نه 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 دا خو الله عام قید ذکر چې دا ښځه چې تا واده کړې ده او د دې سره کومه جنۍ راغلې ده چې هغه د بل خاوند نه پیدا ده خو راغلې ستا کور ته ده که نو دې ته پرکټۍ وایي د دې پرکټۍ سره نکاح جایز دی چې دغه مور سره ور کوروالی وکړو بیا دا حرامه شو او که کوروالی نه یې کړې نو بیا حلاله ده وحلائل ابنائکم او حرامې دي په تاسو باندې ښځې د زامنو ستاسو الذين من اصلابكم اغزما چې د شاګانو ستاسو نه پیدا دي دلته بله مسله وحلائل ابنائکم یعنی انګور په سړي باندې د همیشه دپاره حرام ده ښه کله زوی مړ شو او که طلاق یې کړي بیا هم حرام همیشه دپاره حرام ده ښه ده زوی که رضایي زوی نه بیا نو دلته دا ثابته شوه چې هغه زوی چې رضایي زوی دی د هغه ښځم حرامه ده الذين من اصلابكم خو هغه زامن چې ستاسو د شاګانو نه پیدا وي دې کې رد شو په دې باندې چې تاسو ته په خوله باندې زوی ووایي چې دا زما زوی دی او ما لوی کړی دی جاهلیت په دور کې به هغه ته هم زوی وي هر څه به د هغه دپاره حسابېدو نو د هغه د لور د هغه د عفو د هغه د ښځې سره نکاح جایز ده که نه جایز ده دا زوی نه دی نو بیا دلته یو سړی موږ ته دا هم ویلی شي چې الله وي الذين من اصلابكم چې ستاسو د شاګانو نه پیدا وي د رضایي زوی ولې د شا نه پیدا دی ملا نه پیدا دی دا خبره د حدیث نه ثابت ده هغې لپاره جدا دلیل لاوي نو مسله ثابته شو دا بعض مسلې د عوامو مسلمانانو ته معلوم نو دا مسله یې د ساتي چې دا د همیشه دپاره حرام دي که دا زوی یي او که نه بله مسله وایي دا پرکټۍ چې کومه ده د دې سره په دې کور کې بل څوک واده کولی شي بل څوک یې مطلب د دې سړي په بچو کې نو کولی شي ورسره واده وجه د هغې دا ده چې د دوی پلاران او میندې هر څه یې جدا دي نو په څه کې یو دي په هیڅ شي کې یو نه دي د دې سړي د مخکې نه مثال کې زوی شتي دا زوی د هغه سړي نه دی او د هغه مور هغه یا شتي یا مړه ده او دې سړي بل واده وکړو د هغې سره د هغه بل زوړ خاوند نه لور راله هغه د دې هلک سره هېڅ رشته نه برابرېږي په یو ځای نه په مور کې یو دي او نه په پلار کې یو دي بالکل لکه پردي نو که د دوی رضا پي مشران پر راځي نو د یو بل سره واده هغه کیږي وان تجمعوا بین الاختین او دا چې جمع کوي تاسو په منځ د دوو خویندو کې الا ما قد سلف مگر هغه چې مخکې تیر شوي دي ان الله كان غفورا رحيما يقينا الله بخون کے رحم کون کے دے دی جی کہ اللہ سبحانہ وتعالی بل یو قسم بیان کو اگر سے دو خوین دی پا یو نکاح کی جمع کول دا حرام دی اچھا دی کہ بس حکمت دی جائے دو خوین دی حرام دی یو دیکھو بنی اکثر دیو بل سر سی ورانی نو دوی با دیو بل سر ورانی نو خپل ولیانی او رشتی با دوی اگر ختمیشی یما مخه ته غټه سلسله د رشتو دا هغه ټول رشتہ او کړي د صدر از خراب شو د دې له سره خراب شو
بلکې دا خو پرېږده یو سړي ته دوه خویندې واده کېده په یو کور کې چې دوه خویندې درې واده شي دوی د یو بل سره رشتې ختمېږي غالبا لکه درې هلکان دي دا رونه دي په دې درې رونو باندې درې خویندې واده شي د دې خویندو د یو بل سره ژوند هغه ټول د جګړو د تاویلو ماویلو د خفګانونو دغه کیسې حالانکه د هغه خویندې دي چې د یو مور پلار نه پیدا دي خوکه دې ته ګوره ګوره خاوندان هم جدا دي نو بیا ته سوچ کوي چې خاون یو وي او دا خویندې څومره غټ یعنی د دوی هغه رشتې به کمې درجې ته رسي ځکه الله سبحانه وتعالی په هر کار کې صحیح هغه حکمت وي الا ما قد سلم مګر که تاسو مخکې کړی ولی الله دې ځکه دا خبر وکړه که تاسو مخکې کړی نو بیا هېڅ خبر نه ده دا خبره ته مونږ وبخ او د پلار هغه کیم دي څه ووي وایي د پلار د ښې سره به نکاح نه کوي مګر که مخکې کړي دوو ځایونو کې ووي نورو کې ونه وي وجه دا ده چې کوم ټیم کې قرآن نازلېدو نو دا دوه کارونه په عربو کې وو خویندې به یې جمع کولې دوه او د پلار د ښځې سره نکاح دا به کېده نو الله ورته ځکه ووایي مخکې چې کمې شوي دي ابره ته زه معاف کوم والمحصنات من النساء أو حرام دي خواندان ولا دزنانونا دبل قسم دي محصنات يعني آغا زنانا چه دا غوي خواندان شتي دا سوخت پوري حرام دي كاميش حرام دي سوخت پوري دلتا موقت بیانی دس وقت پوری حرامی یو خزه دا خاونی شتی دیس رتا وادنی شی کولی دلتا بیدا فایده دیس هتی چی یو سڑی را ولگ او واد شوی خزه و تختی دی سزا پا شریعت کی اغسر قتل لی لکه چې دا فساد کړی په ځمکه کې ها دا په دې شرط چې ښځه ورسره صحیح هغه رضای او ده مجبوره کړی نه وي مجبوره کړی زور زبردستی جادوی پې کړی نشې ول ورکړي دوایي ول ورکړي بیا هغه ځکې جدا مسله ده او دا بیا ستی چې د قتل دا مسله د قصاص دا مسله دا د چا کار دی دا د حکومت کار دی د قاضي د کبل اکالت حکومت نه نو د علاقې مشران ولې زما وستا کار نه وي زما وستا کار شي د لسه فساد هغه بیا خډیریږي الله وی چې دا خزي حرامي دي خوندان ولا الا ما ملكت ايمانكم مگر هغه چې مالکان دي خیل سنا استا سداوي څوک وینځي لکه مسلمانان لړو جنگ له او جنگي وکړو د کافرانو سره او د هغوی نه یې ښځې راوستې نو خاوندان خو د هغوی شتي خاوندان شتي که نشتي بیا ورسره نکاح څه ده جایز ده کتاب الله علیکم حکم د الله دی په تاسو باندې یعنی الله دا حکم لیکلی دی په تاسو باندې دې تابعداري به کوئ لازم يد الله كتاب لازم كي ووحل لكم ما وراء ذلكم أو حلال كريشي ودي تاسل راغت ما سوى دي دا دينا دا كمي خزي جي ذكر شوي دا دينا لاو جي كمي خزي دا غستا سودا پارسدي اغا حلالي ويكو شرط أن تبتغوا بأموالكم په دې شرط چې تاسو یې طلب کوئ په خپلو مالونو سره یې څه مطلب دی مهرونه به ورکوئ محصنین غیر مسافحین نکاح کوونکي به یې نه به یې زنا کوونکي دلته بله مسله چې وکړئ دغه ښځې ستاسو لپاره حلال دي خو په کومه طریقه حلال دي نکاح په طریقه چې تاسو سره زینګارې او یارانې کوي الله وي دغه نه فما استمتعتم به منهم بس هغه مال چې تاسو فایده واغسته په هغې سره د ښځو نه
فآتوهن وركي دويتا أجورهن مهرون ددوي فريضا فريضا فرز كلي شوي الله يوركي ده مالونا فايدا بواغستك ندي دي خزينة دمرة فايدي دمرة خوندونة تواغستو اگر دي حق دار ناي تولى سوركي مهر دلتا وهم مسألة غدا مهر مسألة خو مكي تيري شوي دي بينو بينو مهر قري حق داد دي جني دي نو ده جنی پلار بغیر ده جنی ده رزانه ده مهر داغی نه نیشه غسته یو مسئله بله خوانی تیم نیشه غسته دره ما سخر و خواقی تیم نیشه غسته ده داغی ده ده والا سنی که کوم زبا مثال که لس طولی سر ورکو شل طولی و پنزوز طولی ده سرت تا ده دی جنی پا نوم ورکه ده داغی دی دا سره غیره واغ سو انزل کیخو ها پا خپلا مرزی ماب کرو سید دا مسئله تیره شیو دا منگ بین کلو چی زبردستی با سره نکه مجبوره که بین او که مجبوره دی کلا او غیر دا مجبوره نووی چی او ما سره ماب کرده سو وقت بعدی بیووی ما نده ماب کرده رک نو منگ سیو دا مهر با پس ورکی که نورکی ورکی زکی جایی پا خپلا رزا خپل خوشحالی نه دی ماب کړه خود مجبوره کړی دی دا غي حق بیا هم پاتې دی نور مسلو تفصیل چې دا مخکې تیر شي ولا جناح علیکم او نشتی گنا پتاسو فیما تراضیتم به پاغه مهر کې چې راضی شي تاسو پاغه سره من بعد الفریضه ورسته د مقرر والینا إن الله كان عليما حكيما بشكل لا بوهدي حكمة والدي التبلا مسألة بيان شو سم مسألة ده دي متى سبوه نشوي ده سم مسألة هاي جتا سوبر عزيز الله جتا سوبر عزيز شوي بيس خبرنا فإن طبنا لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريا اما سره تیر شو په کم صورت کې دې صورت النساء یا الا ان يعفون او يعفو الذي بيده عقدة النكاح اما سره تیر شو کوم ځکه سورۃ البقره کې اوس بل مسله الله بیانې د وینځي سره نکاح کول الله دا غي مسله بیانې ومن لم يستطع منكم طولا او غسوك چی طاقتنا لرستاسنا دمال داري ان ينكح المحصنات چی نکاوكي دازاد خزو سرا المؤمنات چی مؤمني ازاد خزا مؤمنة اصیل مسلمان ده نو د دوی سره چې نکاح کې پاغي کې مال ډیر لای الله وی کستا سو طاقت نه ای د مہر د ور کول او غویتا او د نفقې د برداشت کول او یریږي چې زنا بدن اوشي نو بیا دا ووري فمما ملکت ایمانکم نو نکاح کې دا زنانو سره چی مالکانی دی خیلی سنستاسو رسوک تی وینزی دی من فتیاتکم المؤمنات داغ وینزو استاسونا چی مؤمنی چی مؤمنی وره والله اعلم بی ایمانکم او اللہ خبو دی پا ایمانو نستاسو بعضکم من بعض باستا سود بازو ندی فانکحون بإذن اهلهن نو نکاو کئی داغوی سر پا اجازت دا مالکانو داغوی وینزی پا دو قسم دی یو آغا وینزی را جتا پا غنیمت کی پا جنگ کی را وستی دا ندا پا غیر دا نکاہ نجایز دا و نکاہ تا ضرورت نیشتی او د دین چې کوم بچی پیدا کیږي هغه آزادي هغه آزادي صاحب دا ولنی خصو وینځله د دین نکاته
ضرورت نشتی دویم قسم پردی وینزا تو مثلا اگر روانه دلت لکه تاسر وینزا وینزا داو یو تن راگه و تا توی چی دا وینزا مال پا نکابا نراکا نو داو پا نکابا نورکه او مهر بم ورکی رکی خا خیزمت پا دا چا کئی اگر چا تا چی وادش وکر ابل چا تا چی وادش وکر مالک و ده خوینز ده مالک ده لکه محریم واغستو ده خوینز پا سل که ده غدا سل باقا و سر نکاه وکره نو چه نکاه و سر وکره آقا ده اغیه نخون اغستهش خون تی ده نکاه آقا اغستهشی خود ده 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 سل دوم رده چه ده خزمت بکه و ده و سر نزدیکت نیشی کوله پا وجه ده دی چه بل و سر نکاه وکره خواه دی آیت باخر که با اللہ وی دا علا چی کل استاسو زورت راشی دیر او صبر نیشی کولا گنی دا غورا ندا کچر تا دیسی کی چی تا نکا اکڑا و دا جنی دی دلاس نونی و کور تا لاری و بس قیسه ختم شوا نبی اولی اللہ وی چی دا خن دا تا سن تا پوس کو اولی نسب گرور کی دیسی کی گی نا اس دا قدق کم خبر چی ما تا سوکڑا ما خبر شوا کر چی دا خو سیده تا پا نکاه کرده خو دینا صرف تا خون آغستهش کوروالی دا جماع ستا پا نکاه که دا خود دا پاسر که داره چا دا دا مالک دا نو خنه دا ستا خزه دا او خزمتونا آلتا کی آلتا یی نو ذکر اللہ سوانتا لدا خبره کرده وَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ او ورکوی اغوی تا مهرون داغوی پا خطریقی سرا محصنات پا دیسی حال کی چی دا زنانا پا اکدامنی او کی دا وینزی سر نکا او کی خو وی گوری چی پا اکدامن دا کنا دا سنی چی زینا کاری او عربو که دی جاہلیت پا زمانه که دی زینا چیده دا با اکثر پا چاکی وا داو با دی وینزو که وا او پا درنو خزو که خاندانی خزو که بدا مسئله نوا او سم دیسی دا سبحان اللہ چی کم خزا اصیل یو خاندانی نو منگ دانوی چی دوی بلکل چتا بدکاری نکی او دا پاک دینا بدکاریانو که واقعی کی خود دوی بدکاریانی کمی دی پا نسبت دا آغا زنانو چا آغا سی آغا کمزوری که هر لحاظ سر اینو آغا پا گناہ که اکثر دیر واقع کی او دلتا چی کما درنی او اسیلی او ازاد خزی نا آغا دی تا گوری چی بی زمان خاندان دی زمان مشاران دی زمان خلق دی زمان دا غلط کار سر دا غوی بیزتی کی گی او دا قبل خزی چی کم را نداغی دی خبرو تا سوچ آغا نیسوس وین زده مثال که داغی دی تا سکار دی یا آغا زنانا چی غریبانا نی کمزوری شی حاجت لری پیسو تا ولیادو بالله ندوم را غو زورت شی پیسو تا چی داغی دلاس اسا شورو کی غلط کارو نشورو کی زناغانی شورو کی ناللہ او که وسر نکا خو شرط بکی که خو اجازت دا غوی دا مالکانو نا دویم سده مهر بورکوی دریم بسی پاک دامنی بایی غیر مسافحات چی نیزینا کون کی ولا متخذات اخداد او نبی نیون کی پتو یارانو لرا پا دو قسم با زینا که دا ولیاذ باللہ یو با دیسی زینا و لکا چی او زنانی او یو زی مقرد شوی لکا چی دا پلانی زی وریازو باللہ دیر پارده چی خلق کلتایی زینا گانی کئی ندخ کار زینا دا ندلت دا مطبولی چی نبایی زینا کون کی دخ کار نبایی پتو یارانو لرل نیون کی دیو قسم زینا دا چی پتے کئی خلق تینا خبری چی او زنانی دا زینای اکڑا دا پلانی سر خوسنگ اکڑا
پټه وکړه خاره د دې زینکار نه چې عام زینکار د خلک را زینا زینا وکړه خو د یو کس نیم سره هم پټ الله وی چې د دوان به پکې نه وي فإذا أحسن نکله چې دوی په نکاح کې راوستې شي فإن أتينا بفاحشة نو که راتګ وکړو دوی په زینا د څه نه بعد یې زینا وکړه نکاح نه بعد یې زینا وکړه فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب نو په دوی باندې نیمه هغه سزا ده چې په ازادو ښځو ده د سزا نه نیمه سزا په دنیا کې دنیاوي سزا مراد خو دلته دا مسله بیان شوه چې سزا به په کوم په څو قسمه وي سزا به په نیمه وي په دې باندې کله چې دغه وینځه تا په نکاح کړه او بیا ته زینا وشوه نیمه سزا به ورکړی کېږي خو نیمه څه مطلب شو څنګه به نیمه پنځوس کوړي رجم نه نیمېږي رجم نه نیمېږي نو دا به څه شي دا به ساقط شي دا مسله مخکې عامو دروسو کې بیان کړی وو ذلك لمن خشي العنة منكم دا د وینځو سره نکاح د پاره د هغه چا د چې یریږي د مشقت د زنا نه منكم ستاسونا سوګیری عنت عنت خو په اصل کې په عربي کې اډوکي ماتولو ته د هغې نه اډوکي ماتول وروسته د روغېدو نه دې ته عنت وایي خو دلته ته الله وایي که مشقت کوي چې تاسو یعنې په سبب د زینا تاسو په زینا کې واقع کېږئ نو بیا صحیح د وینځو سره نکاح وکړئ.